دے ورو سوال کڑے دی چی زما مور پلار زما ناراضی دی خرا ناراضی دی نو آیا دا غوی دا رضا دلیل بھائی پدی باندھی چی اللہ با زما ناراضی الجواب دا مور پلار حق ہو لوی حق دی کہ خوشک نشتی لوی حق تے دا مور پلار او اللہ سبحانہ وتعالی دا مور پلار سر خو خیگڑ کول دا خپل توحید سر یوزی ذکر کردی او دا مور پلار شکر ادا کول دا اللہ دا خپل شکر ادا کول سر یوزی ذکر کردی وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُو بِهِ شَيْئَ وَبِالْوَالِدَيْنِ حَسَانَ گو دا توحید مسئلہ دا چی بندگی و یکی وازی دا اللہ کی او بیا بسی مسئلہ بینشو چی مور پلار سر بخ قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا بديت كما الله توحيد نبات دخل حق نبات دمور بلا الحق ذكر كره وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا بندقي بس يبدأ اللاك أو دمور بلا سرب حكي ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن يشكر لي ولوالديك الله إذا ما شكر بعدك أو دمور بلار أو دير آياتنا ينورو أحاديث دي باب كدير دي لك صحيح بخاري صحيح مسلم كي حديث دي معروف حديث دي عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ماذا پیغمبر صلى الله عليه وسلم تبقوسك وشي أي العمل أحب إلى الله كم عمل دلال دير خوخته پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تیوی چی الصلاة على وقتها منز بخبل وقت باندی کول داد اللہ دیر خواستی وی موتی چی ثم ای بیاوی چی ثم بر الوالدی دمور پلا سر خکول داد اللہ دیر خواستی او حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما دی امام ترمیزی را وڑا دی رضا الرب فی رضا الوالد دا اللہ رزا دا پلار پر رزا کی دا وسخط الرب او دا اللہ غزب او غصہ دا پلار پا غزب او غصہ کی مانا دا دا چی پلار دا نرازی نو اللہ بدر نرازی چی پلار دا نرازی اللہ نرازی او دا واضح دا ولی لکو چی سڑے دے دا خپل پلار سرخ کئی نو دے چی دا پلار سرخ کئی دا دیر چا پا حکم عمل کی دا اللہ پا حکم اللہ تی رازی شو او پلار خود رازی شو پا دیزا کچھ دیو سرخہ کی کچھ کرے دا اللہ پا حکم بانی عمل کنو اللہ تی رازی شو نو پلار تی رازی شو اللہ تی رازی شو او چی او پلار دا زوینا ناراز دی مطلب دا چی زوی حق نادا کی نو خود زوی دا اللہ من نمان ریو اللہ تی ناراز دی تلتی اسو مسئلو تا اشارہ کو چی کرے پلار پا ناحق ناراضی نو دغیلے بے اعتبار نہیں دغیلے بے اعتبار نہیں دانیو چی سڑیو چی یہ رضا دلتم دا پلار رضا لٹو لیکن اس یو پلار زویتا ہوئی چی گیرہ کدی ونخ ریلا نو زدنا کھا پیما او دوی چی یرا پیغمبر ہوئی چی دا پلار پا رضا کیا اللہ رضا راش دے راضی کھا دی ٹیم کی با اللہ راضی کیا دی ٹیم کے بعد اللہ راضی کی او دا پلار او دا مور بن نمانی لیکن حدیث کی راضی چی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق دا مخلوق اطاعت بن نکی گی دا خالق پنا فرمانے کی بلا مسئلہ دلتا دا ہے دکے چی یو سڑے کوشش کئی دا مور پلار دا راضی کولو او حق دا کئی او غون راضی کی او ظلم او زیادتے کئی نو پا دی بند اللہ دا کس نرانی سی اگو دی سوالات من خواد راگی دیچی لکو ما زن خوری کو خو یونی انسان دیسی چی پاگا بانی پا دیسی شکل که اللہ امتحان راولی چی یعنی بد اخلاق مور پلارو لاللہ ورکی او بیدین مور پلارو لاللہ ورکی وقت نرازی کی گی دادن نو بے پا دی اللہ نرانی سی بلا خبر دا فائدہ ہے دکے
لکه اوس دی حدیث کې دا و چې رضا الرب فی رضا الوالد د پلار تذکره شوې ده. آیا د مور مسله همدسې ده؟ نو امام طبراني چې کوم روایت راوړی بایکې ورسره دا دي رضا الرب فی رضا الوالدین وسخطه فی سخطهما. د الله رضا د مور پلار په رضا کېدو کې ده، او د الله غضب او ناراضه کېدل د مور پلار په ناراضه کېدلو کې دي. نو مور هم په دې کې دننه داخله ده، مور هم په دې کې دننه داخله ده. او دا ورور وایي چې زما نه راضي دي مور پلار. نو زموږ امید دی انشاءالله چې دې ورور ته ووایو چې ستا نه به الله هم راضي. امید دی زموږ دغه چې الله به ستا نه راضي، ځکه چې دې حدیثونو نه دا خبره واضح ده. والله سبحانه وتعالی دې ټولو مؤمنانو ته توفیق ورکړي چې د خپل مور پلار خدمت وکړي او د هغوی د راضي کولو. او زموږ نه چې کومې کوتاهیانې شوي د مور پلار په حق کې، نو الله دې د هغې موږ ته عفو وکړي. او د چا مور پلار چې دنیا کې نشتي، نو رب العالمین دې هغوی له جنتونو کې اعلی مقام ورکړي. او الله سبحانه وتعالی ورسره د هغوی ملاقات په جنتونو کې وکړي.